فارس کوئی دو اللہ تعالیٰ کوئی کرے فرشتوں کو سجدہ اکڑا ہو کہ شیطان کو سجدہ اکڑا ہو اللہ تعالیٰ تو جنت نے ویست ہو یہ طرف دا تصور دے دا دیر دی عزت خبر دا او کہ دا دیر دی عزت خبر دا جس دنوں کا دے بچو دے پسکول ہو کالے جو کوئی نوستے کی ہوئی کہ انسان دا سوشل اینیمل دا اجتماعی زناور ساروے دے ساروے کو لکھا صرف دو رضا چھے اجتماعیت کی اسی کی ساروی زانہ دان لے اسی کی بہت بلاب مزبیو بلاب پر بھیجے نہیں کہ شک نہ ہوگا مورو پر بچی بارے سے اوپر پانے کار میں اور رو رو پر بھی بھیجے نہیں ہوئے وہاں سڑے زانہ دان لے انسانہ دے اوپر فرم کی رو اسی کی دے اوپر بھرم کھا دے کے دے اوپر پکار رہا جی دے اوپر تقوس مختنا کہی بس صرف سوشل دے اور دے انسان دا سوشیالوجی لکم جانے اس دکھ رہا دا آئلہ میں لکم جانے اس دکھ رہا دا ہوں پخواہ پہ زنگل تم سے دا جامون نو خبر دا خوراک نو خبر من چما شما ہما تا یاد دینے پا پیوزن جمال کی دا پختوی و کتاب و فقی قسے بے ہوتا ہے لیکن دا مزول پانا وقت کی دا پیوزن جمال سوکی دا فقی قسے کتاب ہوتا ہے فقی قسے بے ہوتا ہے نپائے کہ یہ قسم دا وجہ انسان باوت پہ زنگل کی وہ خکار پیکو پکار مانے بے دا زناور مناور اشتر و بے لکر درندگان کوشن دی دیڑان کوشن دی بیا اخگل او اومے وقت بے پڑلی وہ بڑے بڑے بچر نہ پوی دو نوی دا بکرا شے کہ مدن یو دلی پر بکرا گزارو کو ال تدا کن کو لے پر تو دو گزار کو کیڑ بھی دو بے کو شو بے کو شو بے کو اگدا بکورے او گزار پر بنا بکورا نہ لگے دا بکورا دا غنو کو لے کے ورا تم خیال کہ مو مشمار دا بکورا کو بکورا دا رواچ اور دینا بہو ای جو ما است نا مقوله او جو ما دیو تر اجم شو جنو تا ودم شو دی یو کس نه بکی تی کا پری وتا واخه وړلا غتی پری وتا چې بیا لټل ولا دا ټول لا په خشن او چې بیا خو الګو وی دا خو چې په خشن بیا ډیر مزیدار بیا دا غنه په دور چې بوده ته دا چې لو بیا بیا جامو وی دا انسان دا تے په ایمان مو آیا چې دې سنس انسان لا ډیر زیات عزت ورکړي چې دی وته وی چې ستا پلار څنګه دیو اونا بتو سودار من خوبه دیو که شادو چینجیو کیو از چینجی نبیا شادو شد شادو نه انسان شد نو دار انسان دا پارا دیر دی عزت خبر ده چه وطره جتا دا چینجیو و شادو او داگی نپس انسان شد او کتا دا انسان دا پارا دیر دی عزت خبر ده چه وطره جتا آدم علیه صلی اللہ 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 علیه صلی لقد کرمنا بنی آدم آدم علیہ الصلوۃ والسلام اولاد منگا عزت ورد یہ خبر ادا شو وحملناهم فی البر والبحر فوچا بلم لیکن در سوال انتظام یہ خبر شو دیما خبر ادا دا کہ قران تو لیک من تو دا اشارہ کہ کہ انسان دا دنیا ستا دا فارا پیدا دا ہستا دا سوالے دا فارا پیدا تو پوری دنیا سوالے ہو کرنی ہو دا دنیا دا وسائل حاصل کا دا دنیا دا ذرائع حاصل کا مالم حاصل کا دا اگٹا دی دنیا دا تخت ما اس پیغمبر دا تعلیم نہ دے ورکڑا ہے جغرون تا وہ تخت ہے زنگرون تا وہ تخت ہے غارون تا رمش ہے انسانا مدہ معاشرہ پری دے دا ربانیت دے دا حدیثایا دا طریقہ ہو اسلام طریقہ دا نہ دا اس پیغمبر دا انسانا مدہ معاشرہ نہ تخت دے دے انسانا مدہ تربیت کرے انسانا مدہ سرم سید دے دو انسانانو دا معاشرے نا تیخ کسید دا دا پیغمبر کارنا لے خود دا خبرہ کولا چھتا دی دنیا سر بستا ربط سنگ جوڑی گی تا دی دنیا سر بستا تعلق ساتی نا قرآن دا تداوی چھو گورا انسانان تا دیر شریفی تا دیر عزت منی تا دیر کرامت والے دا دنیا مستا دا سورے دا پارا پیدا کرے دا پسان سوراو ما دا سمر دا بے ادبی اور بے احترامی خبر ہے کہ وسڑے لے کہ اگر خدا پاک یو گاڑے یا سائیکل یا موٹر سائیکل یا خر یا اس دی دے بارے ور کڑی کہ دے پاری سو اور دے ورتا ولا دے اگر اوگاڑ کے ہوتا ہو یا اگر ماں دے فخر دے بول کو گتر دت کو گما کر دے تو پتہ سور کر لہذا دنیا سر تعلق ساتا خود دنیا سر تعلق معنی دارا جزان پی جانا تر دی دنیا دے ہر یو شی زیات عزت مانی چې زیات عزت منه دا چې زونه په خپل استعمال کې راولا دا د خپل خادمان جوړ کړه د دې خدمت کې مکو د دې بنده مو جوړه د دې خادم مو جوړه د دې خدمت کار وایي
تش د دې خدمتگار نورې کې نه معنا دار چې ته ځان ډېر ښکته کې تخپل حیثیت ډېر راغورځې ته روپۍ بندګي کې ته د پیسې بندګي کې ته د دنیا د پټي ګټي بندګي کې د عہدې د منصب بندګي کې ته د دنیا د مفاداتو بندګي کې نو دا ته د خپل شان خلاف خبره ده. اللہ تعالیٰ چی انسان نہ قیامت کی ہمیں سزا اور کی نو بری دو وجہ نہ ہوتی یہ وہ تو وہ جزنے والے نو پہ جان دے فارس پہ جان دے تو سن نہ پہ جان دے دنیا خالق کائنات خالق دوئم دا جنا جان والے نو پہ جان دے تا جان نو پہ جان دے تو سو کی تا لا مسور مقام و عزت تر کر مجھے مانا داشوا چھ دے اللہ تعالی سره دې خبر تعلق پیدا کا چھ اللہ تعالی در نور بے عزت کر او دا عزت نور دے اللہ تعالی پر اس معنی تو دوبر عزت منی چھ دے یخلق ما لا تعلمون کر تے بلا خبر مو کر کہ آئندہ دے بار آئندہ مطلب یہ واج دنیا نہ دا انسان تو وہ چھ استاد نعمتوں دے پار استاد عزت دے پار مان دی سامان تیار کر چلے دی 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 قرآن کے اللہ تعالی وہی کہنا فلا تعلم نفس ما اخفي لهم من قرة اعين اس مومن مسلمان تر دې خبرې پته نشتا چې د دې سترګو د یخوالي د پاره څه تیار شوی د دې معنا څه شو د دې معنا دا چې انسان د دوی خبره دا کوي چې انسان ته دومره لوی او ستاسو دومره لوی مقام دی زما سره چې دا دنیا چې دا ستاسو د مقام او د مرتبه او د حیثیت ته نه ښکته لکه دا اوس موږ ناشو یو سره راشو په دې خاورې ته ناشړے مونږ چې دا کدا څه او چې نامش در سره ولا پاک جامع او اس کی اورا شو در بری خاور ناشړے او کنه چې پاک نه کوم څه شته نو تخ کدو نه کینې هغه وینه چې زما د پاره د عزت لري ته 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 په دې نه وایې دا د عزت نه ده کنه برکې ابل ورو دی او پر دې سره خبره کوله مې له خپل خاور مې دغه خلک نشي دا لکان نو دا په لیکر کې بیا نن نو ما سر دې چې د کلی د بیا لاړ شي نو خدای اکثر راځي چې د پلار د شپ پر تکي د پلار د شپ تر تکي نه راځي مل دي مرته فری چی و رښتیا دا څه وشو به ما دا زوی مې دا زوی ته ناش و امام دا زه کلی د بوتل او امام خدای ته نه زه نه مې چې کیناست مو چې نو ازوی مې راځي سر ته دکې و ما یو مل دي چې کله مونږ اشاره ولې راځو دا پوي دا پوي په لغو کې ورته وایي چې پاسه به دي ښکاري به دي ښکاري پلان نشو په سمته نه کیږي نه دا په سمته نه په شوفه کې ناس پاجو په شوفه کې سره خپل نه نه دا نه مې ورته په کټ کې سره خپل او سره په شران کې نو کټ په شران عزت ته انسان نه پاره دا نو الله تعالی انسان ته وایي چې ګوره دا دنیا چې دا دستا د عزت نه ډېر نه ده ته دې پورې نو نه جوړه نه دی باندې سمرلی کې وسوړ دي چې وایي سره یعنی دې وزه نه چرته ځي کنه الله قد کرمنا بني ادم وحملنا تما سور دې نه معنا دا دې وزه نه بل زه تر روان اوس ته لګا معلومات اګه جزر به هيشي دې انسان د کم ځای نه چرته روان دي مزو دوم یې روان دي که زه ناشې مم روان دي که زه په شکار کې مشغول یم خوزه روان یم نو معنا چرته روان یم ځان ته لږ سوچ وکړه څنګه ما پیدا شو ما په هیڅ نه پوهېدم بیا ورو لوی شو ما بیا مې خبرې زده کړې بیا ځوان شو ما بیا ورو بوډا شو ما دې معنا دا ده چې یو مزل کوم نو بس ته صرف دا دنیا داسې وکړه چې دا ته مزل او د دې مزل لپاره الله تعالی تعالی نور ډېر څه پیدا کړي ستا منزل بل هغه ځای چې الله تعالی ستا د منزل لپاره پیدا کړی دی هغه ستا د عزت او د شان مطابق دی دا ته چې په کوم شي پورې ځان خلې دا ستا د شان مطابق نه دی دی دنیا پورې دا سجده په تر اوسه ته د شان مطابق دا دنیا نه ده په دې کې غمونه دي په دې کې سوچونه دي په دې کې بیماری دي په دې کې روټي دي په دې کې تند دي په دې کې دشمنی دي په دې کې حسدونه او غرسونه دي په دې کې راخکل دي په دې کې مفادات او جنگ دي خلق دی یو بل نه ډېر دی یو بل سره ناشې مې دی یو بل نه بزرګ دی ډېر ډېر دی یا خزا او خاون تاسو ماته څه وایي چې 100% خزا او خاون دی یو بل ته بالکل راځي او خوشاله پلار او بچي 100% دی یو بل ته خوشاله د ډېر بچو څنګه راو ته راو دي پلار نه وکړي هغه کې شرم ولا پکار دی چې پلار نه ګیلا کې د باندې ځان یو خړو پلار د بچو مشکل دی چې په بچي بیا د پلار نه ګیلا کې خزا بیا د خاون نه ګیلا کې خاون د خزا نه ګیلا کې ورور
جبر نے گیلا کئی جو ولڈی دے جو ولڈی نے گیلا کئی مدہ دنیا سے دا دی بدن نہ داشی کم کلا کوئی جی دنیا کے بمو ولدا سے ترقی کو ہوتا سی دوایا دے وچوڑی وچ انسان کو کیا زرت ہے جو نے تب بھی وہ تو کام کیا تھا دا تو دا بیو کو تو کام کیا جی دے انسان دے وعدہ دار ہے دے بارے دے جون دی وچ شیتو دے انسانانو دے دماغ نہ حسد نہ سلو بس تب لے لارا خان کم لے نو باسی دا یو بس کی جرا کم یو بس دا کم دی کنی دا شی بدل انسان دے سنگ دا بدل پکم شی پکم دا وای بدل دا شی دے رکی دا بدل دا قران او سنت کو ذریعہ دے کی یہ سمون پر سینس کے خدا سے دا وای کیشتا سینس دا سموئی چھ تر کے اوپر زرا حسد مٹول سینس دا وای جس کی گری بابا خدا دے وای سینس کی سی سپاہ دولشتا پر سی شی کی دا فرم دا مدعا و توید دا دنیا ستا دا مقام لدے وزیان دخکتا لہذا اللہ تعالیٰ من اعتماد ہوگا اللہ تعالیٰ در عزت کر دو انہوں پر اللہ تعالیٰ اعتماد ہوگا اللہ تعالیٰ تا دستا در شان مطابق زیر تیار کر رہے ہیں جنب دیگر در حصول در پارک کا پارک اگر ستا در شان مطابق دیتا دنیا ستا در شان مطابق ندا و دیکھ تس سی یو راکبی بس مر رہے سوری و مزل دیرا مزل کا امتحان دے لئے امتحان کی کامیاب امتحان کے ذات کامیاب تو کیا وہ طریقہ سے تدر کرنا سے ہو پر امتحان کے ذات کامیاب تو اسے شکر لئے امتحان کے کامیاب شکر تو اگر بنیادی وہ ضروری ہے وہ ہمیں خبری ہے لیکن ہم مسلمان کا ذہن کیا چھوڑ پر کرو دید مرد اور جوئی کو دی راز بانے جو سڑے پوچھے خبر آخر پر آولا دید مرد اور جوئی پر راز بانے جو سڑے پوچھے تا تعالی والا دنیا کے اندر بھی عزت ہوگی دنیا کو اللہ تعالیٰ دے دوئے مقام کو کچھ ایک بڑی راز سڑے پوچھے نن زمان وستا سو پڑے موجود زمانہ کی دا فلسطین اور غزی مسلمانان پڑے راز بانے ہوئے تا سداری بجون بانے نورو کیا دا دنیا اس قوت دا سبی سے سیو بلا سکو ہوئے سیو بلا سکو سب دا جرد نشکو ہوئے نہ دنیا مسلمانان دا پا اوشا چلو تپراتی دی دا چلے دے پر کرونو پر کرونو یونیم پر مسلمانان دا پاندوس پا پاندوس پر کرونو دی دیکھ دا جرد کس طرح ہے چاہتا دا وہ جزر و عظم دا لے روحے لگلوں دا دوائی و لگلوں پر ضرور ہے دا زخمیان پراتی دی دا زخمیان دا پر دور نر نشتا با دنیا کے چاہتا نر وہ تبوئی جدا زخمیان دا نظر اولین دا بلدی حضائی لا سوکا شته شو کا شي ناران چې هغه د دنیا او جواز جواز در لګا چې خلک در لګا د مانو سره سرکار نشي ځکه خیال ډډا څنګه په مو ولا او جاهد ملګری هم په خپل څنګه کوم او چا له وګور کوم د لوګي د چبري هغه د بشکټ نور کوم او چا کوم زخمي پر د راړم دا غي علاج کو خدای به وجود ما وي الله تعالی باندې هم باور وساتو الله تعالی نن له ما دي دته ولا ما تر کې دي چې افغانستان مدینه ناشې په کې دي نه نن په دې خو دوستان یو مدینه دی ول نو د توس په ګیره مشران هم ګرو جوانه نه پیږي ما او ته تاسو سره مخ خیال د روس او د امریکای د ټول خلاف جنگ کو خو ستاسو د جنگ او د جهاد په نتیجه کې ډېر ښه کارونه وشول څنګه راځي په تاسو خدا چر ته وشو چې د مغرب یو سړی ستاسو د کردار نه متاثر شوی یو اسلامي راوړی یو مسلمان شوی یو قران یې درلې ما او ته د دې له دوه میاشتې نه دي شوی دا خبره مو ته وکړه اکتوبر نومبر کې مو ته خبره ما او ته دوه میاشتې نه دي شوی او مغربیانو قران راوړا بس دا څنګه چل دی چې یو زنانه دا دغه ماشوم ټوپړي ټوپړي دی راوندول نه شي چې په کمن کې راوړل کېنو په شاپینګ بیگ کې له خپل بچو خواږه راوړل او شو ته تاسو کې جوای ستا څه تفسیر ده ولې زمانه تفسیر ده چې ورنا بلون نه کوم بشای من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرين الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون اولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمه واولئك هم المهتدون زمانه تفسیر ده الله تعالی بشرا یو مور لگیا دا او هغه خپل بچی لګی دا چې خپل کوټه راوندې دا چې څه څنګه بل څه ودا ودا ستا دا بچی نه دی ما لګیا دا پای راوندې هغه یې بیا په دې کې راوندې او هم دا وی یو شی ان لله ما اخذ وله ما اعطى الله تعالی دا نعمت راکړي ولا تعالی واپس او كل شی عنده بأجل مسمى ته هر یو کار دا فرض الله تعالی باندې دې نه کوم قرار مونږ ورته شو دا نامونه سره وعده کوي خود داسې نمونه سره مونږ نه یو د تکرم او نمونه سره چې هغه خلک کوي خو هغه به وجود لري صبر ان د یورپیان وایي چې نه مو خدا خیال لري بنا په شي شي کوي په دا ولا کې لري بنا هم په دې کې دا خو نه مو خبره خبر نه راځي اطمینان په دغه کې دی ها عزت هم په دې کې
دارے حماس تا مجاہدین تا چکم زور دے کم قوت دے کم روم دے دا دنیا تا پتہ ہوئے لگا دا طول دنیا قوتونا شیطانان اور دا جانی فرطونا دا ای مقابلہ کی دی اینا چاہ زنو نسوزی اس دا سنو پا بھئی چھے اگر جنگ کی چکم مجاہدین پاک سرنگان رو کناس دیا اگر دی نوہ تاوئی دا چکم سیاسی مجاہد لگا دی داری نمائندگا اگر تاوئی دا سبتے پروان بسا دی جنگ جنہیں خیلی دیمی تاوئی جیرا اگر ہوتا کہ دمنا بزرنگان رو نپٹ ناس دیا دا بار چمرین رو دا حکم سو دیا چمرین رو دا دیر خلق دیا دا پسرنگانو کی جناسی دا مدر خلق دیتا دی غزی باشندگان دیش دا کور ایرانی گی دا پلار شید کی گی دا مور شید کی گی دا بچی شید کی گی دا کورون ایرانی گی خون دا خلق دیتا دا بچی خلق خلق دیتا خود دا مجاہد کلے دا اللہ ناستے دا بچی دا اگر مات پتا یا دے دا خلق مات پتا یا دے دیو جنہی بچا دے اسے بورتا سابی پکن را چی پنازا کی دو کسان جب دے جنوس اس دلی چالا کہ بس کئی مجاہدین ہو مونگا بی تباہ برباد کتا سکو بس رنگان رکھنا سے ہو مونگا بی پورن ارمان دے سب نوی ویلی زکی دے یو خلق اوی دا خلص کری دا و دے من بخلے بنی زن خلص کری قرآن چوی جہاد دے اگر سکو کی فل یقاتل فی سبیل اللہ الذین یشرون الحیات الدنیا بالآخر چی دنیا خلص کری و آخرت یا رسلی اگر سرے دی جمعی متا بیا دمت مسلمانان و جمالاری نوری کی حضور بار حال دقا موضوع چونکی ندا دقا دعا موضوع دقا پچھلی زکا و دعا چلا حبر دیر زیادہ احمد او زکا میں دعا ورسارا حبر آتیج کرا ورسارا ورسارا مکنیت کرا چی دمال دو دجون نراز بوری دیت بگا کلا جی مسلمان دا مرد تختوی نیبا ناکیان کلا جی مسلمان پا مرد پا سکر لگر وی بدا دا بیا جواب شکر آخری خبر اللہ کو ما زمان دا مصر یو عالم و سید قطب شہید رحمت اللہ علیہ تفسیر لکلے تین زرار قرآن دے عظیم انسان آنا پا پدی گناہ والے شہید شو جتو ویدی پا مصر کلے اللہ تعالیٰ دین غلبہ بکاو آگر جی پانسی اور رولا آگر اب یہ پانسی دے ہو تو نجیب نے سر باہت کر کرے پا اور پھر مشروع ہوا کمال آگر تصویر لیدے لے اور پا اور شاید کمبک کی وہ ہمارا وزن چیئر تر صدق کر کی اگر تصویر لیدے لے اور پا وزن سات تریا سمسان سب کے اوقات سے نو یہ امریکنی بیان ہو رکھا ہے اگر وہی چیز اگر مضمون محلوس تیرے ہیں بیسے لوگ کیا لگتے ہیں اگر وہی چیز اگر مسلمان زور نہ نہیں رہے گا دا بم نے نہیں رہے گا دا فوج نے نہیں رہے گا سیر یوشی نہیں رہے گا مجھے دی دا شیئر مارے جو زیاد زور رہا گی دی ماں سر جواب نہیں چاہتا تا موش کرے جو سشی وہی اگر شیئر چی ماں سر جواب نشتا و ماں دا زور رہا گی اگر دارا چی مسلمان چی مرد لے بوزی رو خان دی یہ مرد لے بخاندار آوات دا کم شیئر دې څه نه پوهېږم دې نه پوهېږم چې مرګ وو چې ما شو خو راځم په شو اوس مسلمان چې ما له ځین وې دا شو کلی دې له وې دا چې یو کوټ شهید خان دې چې ته پوهې کې خان دې ولې ته عمرې هغه وې خان د منا چې ټول لومر مې کوم خدای د ملاقات شوق او ورمنانو نه به وو او سیدو کې به دواګانې کولې چې الله خپل دیدار را ته وایا نو بس هغه مرحله راځي چې موږ له خدای سره مخاطب کېږو کل رب ملاقات د لوزان ته مده مسلمان د پار مرګ تاوان نه دي شو د ژوند او د مرګ پراس بوجي هغه مرګ خان اقبال رحمت الله علیه دا ویلي وي نشانه مرګ مؤمن فات ګویم وې د مسلمان سره نه خبره ته راځي نو که تاسو ما ته وي مسلمان نه خبره مو څه څه دي څه څه دي هغه وې نشانه مرګ مؤمن فات ګویم تا ته وخه د مسلمان د مؤمن نه خبره ته راځي د مؤمن څه ته وي وی چو مر رایت تبسم بر نبی اوست چه مر کو دراشی تو دیده کشون دو بطر مسکهات دی مسکرات دی مسکی دی بدی خوشحالی می ده تو دی جون نزیاد مینه ده مرس ده بار زکر دی دنیا نزیاد مینه ده آخرت سه بار بعد دیسیز بانی که مور تا سوزان کوری کو بیر دنیا ایس کورت تا لشکست شید ده ولی تا با زان فتح بیارم ده و تا با دنیا فتح بیارم أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم دعوك يا رب العالمين تسلم كرب تسلم dari mari sumber negara ini untuk kita berada di dalam negara ini negara semua kekayaan di sisi ini dan di sisi ini Allah taala mengajarkan Allah subhanahu wa taala
سنانے کے ذکر دی اللہ تعالی قبول خبر دے اللہ تعالی دے جنت دے نام چھونا دے چھو دے الا اللہ نا خوشالی اور دنیا دے نجات دی خوشالی اور دنیا دے نجات دی رحمت نو کہ خوشالی اور رحمت دے خدا دے مومنان دے فار دی کہ یہ ہے کہ وہ اخر ہے سب تے ناس تو کسان کہ اللہ تعالی دے من تم دے مشران مشران دے دنیا دے تے اللہ تعالی دے طول مقدر نصیب الا اللہ نبی دے حماس دے مجاہدین اور بزرگ دے مجاہدین اور فلسطین دے مجاہدین کتاب و بیت المقدس قربانی اللہ تعالی قربانی دلوں لگی تے زخمیاں نے اللہ تعالی شفا نصیب کی اللہ تعالی ہمیں مدد دی دنیا اور آخرت محل لحاظ سے مدد کی مسلمانوں کے اللہ تعالی غیرت پیدا کی جزاری مدد دی ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار